الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بس بچو زمان دا ڈیوٹی دسی دا وہاں تاسو ہر وقت زمان پسر کے اس سے بابا ہمیں پیشن تیاری کم شابی شابی زر دی شابی بچے پاسی سے زر کوئی زر کوئی سا چل رہے بیا ماشومان کلار سکت تا زمان استاد سکت تا تو اس شورو شو بس دے اس زر سلو رو بچو موریم زان پوی دخا تر سلور و خوصا کده لسو بچو بورم شی بیام زمان پزرو کیو سی سلام علیکم آجی بگی پیسی می روانس پکار یو خو تور وقت ایلوانس والے آجی ما اخپل وارل چکر لگو تر لدیل باری پیسی پکار ستا پیسا زدان ایڈوانس پر پلتن خواد که خوارم تار وقتی چی ندر کم ندر کم ندر کم اوز خو پیسی واقلا خو بیا به ایڈوانس ندر کم ٹینشن مالا بتر آزا زر آزا خا آو آو زر آزا خزا ٹکشو ٹکشو دار باشو کلک ساتھ لکھا خیلی اللہ حافظ بے باو عائشی
راشي بچي زر تو شابه نا وخت کیږي اوس ته بل راشي درن موري خبگان باندې جزو خبش منو بیا شراب سکم آو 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 بیا تا بچو زر خفا کو نو ما خود بچو دا پارا دا بچو دا پارا بچو سا سا
د پښو لپاره بزو خوږی ګوله هغه چاګړې داس راوړم خو مې څه مخه بګیږه ها نو بیا پر سما په سر کې سم چې ته بیا شراب نه څکې خدا زه ستا په سر کې سم خورم چې زه بیا شراب نه څکې زباز دیگه اوز خو خوشحاله شد اوخانه اوخانه خزر آزر رو پیو کنم اشتی هم ماشومان خوری؟ آقا بیرو پی خورده لیده آقا بیر آقا تا تولی نبویگی بیمار باشین بستا دو بچو او سما بسنگیگی خدا بستی دیگه ها نستا پسر قسم خورم چیزو به سبا نشکم خسر عذاب روطه خیگی روطه خورم زبا روطه نستا پسر کیدم اما گرمشی ستا دا خبر خوب سما غصه ختم کن رادا چیزو رادا رادا جی بچی تا سامنے سے بات کر رہا ہوں ہمارا ٹائم ایک وقت شو لگ رہا ہے یہ ایک وقت شو جی رجدی مخانی اصول دے 300 کالونا سیوا کور چلانے ورکی او تاسو لاس کالونا سیوا شو اجی سٹیپ تا بچو تا گوری نو سن وئی غنی ڈیر زلا برن اٹر غل دی چتا کور خالی گے شکل اور لگی نو کور سوزی باغ اور کے ہر سوک سوزی دیشی سما خیال دی چی دی زلی زما وقت را گلی دی دا سوے بچے خودے بخیر کی خپکی گا ماں امیر سے کہ زما خوان شرابی نوی نو پا دیلہ سکالو کی بمک پل کور اغست دی خو افسوس چی زما قسمت خراب دی دول قصوص تا دا خوان دی بچے خبر نه هغه به شراب پیدم یالا ستا ته سوال کوم چې زما خاوند شراب نه واړي زما خاوند شراب نه واړي ولې صابره ایسم یار هغه میر سیم را پسې دی او پریرا میر سیم کینه چې شراب وسکو کینه زما دا توالا سپخم بولې د خدایا راځه جی راځه کینه میر سیم آغا خلاړو داغا پځه توس کا یا هون ولا کور بدتمیزا جاهلا سشو آغا امیر صاحب چې د شراب وسکولو لپاره نه راغلی دلته صدا لپاره راغلی زه د شراب وسکولو نه راغلم صابر په ویل نه راغلی ما چې شراب خوش نه دی ستا کور نه نیږي چې دومره خو خیالات تی دي یو خالی جام مال راکا ولی د شراب دا ډب پریدم او کور په کور به خیر غواړم بس وزه دې زنا وزه څنګه سم نه سم وزه امیر صاحب تو گورا توبہ توبہ دا کمی زمانے تا پاتیشو بلتا مسئلے کوئی خپل پیاملے کوئی امیر صاحب شراب ہوتا ہے چی دمرا موڑو شراب آدھر ما پا خپل کورتا در وڑی دا سیدھا پر راگا امیر صاحب سخواسیم راگا جرازا چو سنو سا یو دو پیکو سنو
بے شرما بے حیا خدای امزال نہ کرتا امیر صاحب شراب دیر خشیز دے پتا دا سب پتا دا تاسو دلته ودرېږئ زه ورځم دا تیلې مالا راکا بکواس بند کا مریم ما تستا دا پیاده تل لا تل خنخ کاری کستا وخی نزبه تالی او گاڑی والا خواب تکی او پیره دوا زمم چې هفته کې اوپیرت وته ننګر راځي او زما ماشومانو ته سبق خې زه چا کار کورونو ته نه ځم او نه چاته په کورونو کې سبق خې تا خاون خو پینځل سره دی باری او پینځل سره دی شراب او پنشه کې او بیا هغه به تاله څه خوشحالي درکړي شرابی یا لکانو راشه کنا دے وقت پاتی شو جوز بجینا کے منگل دم کی را گئی شراب واسان ستاس بجیگر باندې پریوته لري او که ژوندې او سیدر غواړي نو شراب پرې ده ډاکټر صاحب په ویلو ویلو خو زه ته ستړی شو چې دا شراب پرې ده ډاکټر صاحب زه خو شراب پرې دم خو شراب مان پرې دي تا د خار ته لیږم یو ډاکټر ده او ان شاء الله چې ته به هغه علاج سره ټیک شي ډاکټر صاحب زه به سبا هم هغه ډاکټر ته سهار وختي ولیږم صابره راځه چې زه شراب جگر کنیکشن اور مثال دے محمد حسین انمری او نادر اغه نسکی امر شو ورا شراب جگر ته اسم نه وي کی شراب خو جسم ته طاقت ورکړي طاقت ها نو ټیک تا نن د پس بس سم شراب سم نه د خزو سي د پاره خني ولی د سړوت بچي کری سم ګور صابره
شراب صحت لپاره ټیک نه دی او چې ستا صحت خراب شو نو ستا د بچو به څوک خیال ساتي څنګه چې شراب پرېږده پرېږده شراب اله بچیې زر کوې شاپئ اسکول نه وخته کېږي شی بچی ولی خفه امی پلین پلار ولی شراب شکی بچی اوس پس تاسو بلا شراب نیسکی اگا ڈاکٹر تا دلی ری مون دا خودای نار وقتی دا شوال پیز موری چیزا مون پلار دیک کی بچی خودای پاک دا ما شمان دعا قبلی موری را شراب سیگی لار دې کوم خواته لیدې او خار ته غري ورا دې پښ پر نه نه ما خام برازي تا کې د مور په شان ګرمي ده بچي تاسو سکول ته ځئ سکول ته نه ځړې ټولې ورځه ورځه د سکول ته لې بدن وای او زه صبر کو کینستا په دی وجه خو زه دل تر اغلی څه مطلب یو وا د کړي خزه به څنګه پویم نور خو ته خو پوي زه درته ویم چې زه دلته نه غني خو بني غني نو سو سو غني نو سو ها ګوره مریم ما سره ډیره پیسې ده او تاسو غریبانانی زبا پستاسو دا غریبی ختم کن گورا منیم تا زما خبر خورا کنا زما خبر خورا کنا زخستا دا دوست خزه گورا دلک وقت پار زما شا زما خبر منا گورا گورا منا میره کن گورا
دور شلیم غلط جوری کردی نا مصری خوی سره پنسی که ما دو گره ایشه باشه ما تا دا پرست سروی ای اصرا باشه دو گره ما تا دا سروی ما ولیس کی ونا تا نه پدای نشته ما ته ډاکټر وری چې ته کله کله شراب څکا اله په تا د وی اثر کوي او کسه نه ستا په پسر مې کسه مې بس رښتیا یم ها پرونه پوری خو پتا صرف شراب څکل او نن د ناروغ شو بس صرف شراب بس کی کسی باب ہوگا شو شو نتو خوبا پیان دا شراب بس آر جو اتھیر کی مون بس اٹھو نا ویلی مریم دا اتسنگ خبری کیا ہوا ماتا خلق دیو شراب بھی خزوئی ہم سما بچو تا شرابی اور رازه رازه بار خبره کوم ترازه دا خبره وم دلته ستاسو څخه ترازه رازه دا څه چل دي دا ته زما خزیتا په پد په ځل کتلې فیصله به ودلته کیږي Let's go!
ستا خاوند زما په کور کې زما ډیره بیزتی کړې ده. هغه خو صرف زما بدن زخمی کړی دی. زه به هغه تباه او برباد کم. یاد ساته. ازا مریم چنن زتا چکر لبوز سره د بچو ازا بیگم صاحب چې تاله د خار نه سره وړم ته شراب پرې دا ما دپاره کافي دی. اداره ته ووایه چې ما ته به څه میلاوېږي. ښه ده بچې د خدای په امان. باز بچو بس دیر ورزش کن بخواد گذرش رو کوتاه کن.
شاور بیا میگم شاور خبابا صابرا ما تخبل بیزتی یاد دا او د دې ځوینه خو دې لاس وینځه ګل دې ډېر اتلې راځه به خیر کې تاو ستاره زوی له ویني ګروپ یو دي اه سما د بچو ته ویني یو یو کتر واخلې خو سما زوی بچ کې تاسو راځي کنه ډاکټر سي تاسو راځي دی وخت د مریم خاون خار ته تللی دی خپل شیټ سره لکه دې باندې مریم دا وخت چی دا څه ته په سر در په بدن در د ټول عمر نه راځي ٹھیک تھا اعتبار کیا تابیار آواز پھر سے وہ ایکسیڈنٹ ہوا جب آئے ہماری بیماری معلوم ہے ڈاکٹر صاحب تو صبح سے خبر ہے کوشش مریم زمان لوگ پہ زیادہ مریم بلڈ کینسر ہے مریم بچی صابر پکل راځي امیر صاحب دا صابر مبارک تاسو لیدا کوسه تاسو څه خبر شته چې تاسو ما نه پټوي زما سوي ټکو دې کرا مریم بچی ستا بچی بالکل ټیک ټاک دي کو ډاکټر صاحب دا ویلي دي چې ته بلګ آرام کې صفا صفا راتوي امیر صاحب زسه ماشو مله ما کې موصله شته صحیح بھی مریم افسوس افسوس سما دا جن چ کمل کرے دے تو گئے شراب بھی دے ابھی اب ماں کسی تک دمرا غملو اور نہ دمرا تکلیف نس غملو ہو سلشتی نہ دبی بم ہو سلو لرم خبر تھا سبا پتہ لگی آپ نندے پتہ لگی
بچی ستا بلڈ کینسر دی کینسر دی بچے صبر دے دے بخا
مريم د پاره تو یو کار کولې شي دا که څومره جون پاتې دي اپ خوشاله تیر کی د مریم د پاره زه خپل جون د بیرلې شم وایا میسر زه سوکم دا ته پته ده هغه په څه خوشاله کی ته شراب پرې ده شراب خو صاحب سي زه په مریم د پاره خپل جون د بیرلې خپل جون ستا سنگو چې زه دویم واده وکړم
او هغه خزه بستا بچو سره ما عمر مینه کی سمره چې وسره تکي اسور په سیمن دیوال وره انسان چون دی نه پتا به اس نه کی ته غم کو ما سره د مرګ هم نشته صاحب صرف افسوس تمره دی چې ما خپل بچو سره بلو بچو سره پوره مینه وکړم او بنا خبره چې زما بچو ته زما د بیماری باره کې پته ونه لګي چې زه هغې د مرګ په وخت کې خوشحاله لیدل غواړم تاسې ووایه زما زړه م ګورې ډېر نه لري لاره می پرینه خدا نو مړب میکی یار پریم پریم دا یار پریم دا تا زما ډیره بیزتی کړي وا ما ستا زوی مړکو خو ډیر خوش قسمت او چې من نشو څوم شو هغه هیر کا چې تاسو سره جګړه کول نه غواړم بس زه تاسو سره جګړه کول نه غواړم ستا خاصه زما ډیره بیزتی کړې وا او دې خو وګورا تا چې زما کوم بیزې کړې وا دا غین په سیوا د ستا بیزې کوم کس خوړو په دې شې ته مو چې نشه خو څه چا کړو ما دا هر څه ته پکړم
اخي کسب پتی رکھی لوی زمانہ بچوں جتا خوشحالی نو در کر ما چیز تارے لگا خوشحالی در کر خدا سوش آزا ما بیان بگتن خدا زمان باوری در زستان بابا بابا کی مخی شو سبرتا پتا پتا سب کچھ کی گئی تیسا مانا رمبے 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 زمان خدا چا داربانو چیز دا ہر سر تو بک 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 او تا او خبر بچی دروڑا میں
روټي وخوره، نه ګوډاګي راکړه. ما مالتا بول تقدر فیصلے دی سب تاسو او دا کور پریدم او دیر لرے بسم دیر لرے بسم موری مون یو آجی ما پریدم بچی اسے خبر مت آو سخوز تاسو دا جن دا خوش آلو سوچ کو او سب پاک اورس دیر سیا تو خوش آلے انتظام کو تاسو به یو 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 ښه کورنۍ له ورکړو هلته به تاسو ته ښه کپړې ښه بېزار روټې او ښه مینې کولو والا مور او پلار هم ملو شي او مورې کوم ټول به یو کوږې پرې خو بچی یو کورنۍ به تاسو سلور واړه څنګه ساتي مورې خو ته مونږ سلور واړه ساتلی بچی زه ستاسو خپله مور یم خو تاسو دواړه به زه په یو کور کې ورکوم څنګه چې دې تللی نه شي ته به دته خیال ساتي هو بچی دا تاسو زه په کومه خبره کوم دا روډې وخوره یخېږي زه ورځم چې هغه ماشومه ته لاره کړم مریم بچے دا ڈاکٹر صاحب خدا دے دا خزا دا امیر صاحب دا سکی نہیں کنا خو چے تم راست دے تکینا مریم بچے دی تا غماشو مخیا thank you
ماشاءالله سمره خيسته ده دا ماشوم زمان ډیره خو دا او تاسو موږ ست بوښنه کوي نو کولای شي ډاکټر صاحب مریم بچی په زړه کې یو شک دی چې تاسو خپل بچی پیدا شو نو تاسو دې ماشوم سره څه کوي امیر صاحب زه په خپل یو ډاکټر یم ما ټول ټیسټونه کړی دي خو زموږ د بچی څه امکان نشته خو بیا هم ستاسو څه شک دی زه به ټول خپل جایداد دې ماشوم پسې وړم امیر صاحب زما صرف یو ماشوم پکار دے رشتہ آگا مگر گوٹ نہ آگا سمو اور زما خزم یو ماشوم پکار دے کدی خوخ ایم خا اور کدی خوخ نہیں نو پما خا دے خا زمون ټول د پاره یو خپګان خبره ده زما کا دوست دی هغه ډوړ ماشومان ته غاړه دی هغه صرف یو ماشوم غاړي چې کم سم دی سما یو زه خو ګور دی خدا زه په دی وجه باندې یو سړی له ورکو چې دا بل د خدمت کوي ما ته پته ده خو هغه انکار کوي نو زه څه وکم خو خیر وځي صدا ا چې کوم ګډ ماشوم دی کنه هغه یاد نه دی فکر مکو خوری
خدای به د هغه دپاره هم سل ساسه پیدا کړي. بچی تا موقع د لاسه ضایع نه کړې، یو ماشوم هغه له ورکړه. ښه بچې، زه درنه لاړم، خدای په امان. میاں صاحب، دا د بچو مور ده. ای بچو، خپل تره ته سلام وکړئ. بیگم صاحب په دې وجه درته وایم چې د دې ځای نه دواړه خپې وباسو. ته لږ هغې ته وګوره، څومره مجبوره ده. ګوره بیګم صاحب، د دو غم مونږ په خپل سر باندې ولې اخلو؟ پرېږده چې پراته یې په دې غم کې. زه خو وایم چې د دې ځای نه ځو. کنه څومره ښایسته ماشومه ده. ښه خوري، موږ به بیا راشو. ولې پته نشته چې راغځې د سکول ټپرې وسیږي. خو یا سره توی بیا کله راغې؟ بچې، هلته به چا سره جنګ جګړې نه کوې. ښه اخلاق وچلې. ښه، هلته ما ته جګړې وخت نه ملېږي. ولې بچې؟ مورې ټوله ورځ به راته ته یادېږي. زر کوا کاته ختموه، نا وخت دی چې ځو. خوري، زه نه پوهېږم چې زه تا نه څنګه رخصت واخلم. چې کله پوه شې نو بیا به یې پوه کړې. اوس راځه چې ځو، نا وخت دی. مونږ ورې دا ګوټ نه دی اخیستی، دا روغ مو اخیستی. دا را په مخه کا. شابه زر راځئ، نا وخت دی، کور ته به ځو. توبه خدایه توبه،
نور کلی دوار سرم دوم رمینا کری دا چی دا وز وز رکی خوری دته په خبره کې مرزا دا خو جادوګر دی واخذي دا کوم خبره د پاره چراغلی نو غوکا ګوره خوری زمونږ هم یو ارمان و چې زمونږ یو لور وې او د هغې نوم وې ارزو خو زمونږ ارزو دې پوره نه کا چپ شه سړیا زمونږ هم دو بچي وو یو په دماکه کې مړ شو او بل په دوبی کې دې زمونږ غړو ته پوست نه کوي په دې عمر کې مونږ ته د یو سهارې ضرورت دی زما خوږې خورې ته به خپله لور مونږ کره کله لارېږي وخ راتلو سره د هغې واده به مونږ خپه دوم دام باندې کوو دا تا سره زما او د دې واده ده خورې تا هغه ماشومې ته اواز که نه عایشې بچې راشه وایي زما دا لور څومره سپینه سپوږمۍ ده خورې مونږ به بله ورځ راځو او دا خپل امانت لکه زما مطلب دا دی خپل لور به بوزو ځان سره زه خورې مونږ به بیا الله په امان بچی ته د هغې فکر مه کوه ته د هغې خبره ومنه زما د مور د تلو پورې ما د هغې سره پرېږده همی صاحب تا ته مینت کوم تا ته مینت کوم بچی وخت ډېر کم دی چې ته خپله مور خوشحاله لیدل غواړې نو څه هغه وایي هغه ومنه بچی Thank you.
وروره تا مړې نه اسبینه لوي کړه دا تدي په ډېر زیات خیال ساتي سبچې خدای پاما ورا خوري مونږه موږ کوشش کوو چې مونږه تا نه زیات نه یاد بنو ساتو ولې چې دا اوس دم خپل لور ده خپل لور د الله پامن Thank you.
بیا غیر راغلی و مریم بچی ته بیا دل تمره ده تا تشتونا قول بس بس ډاکټر سی بس سپوشو سپوشو ولی نه خوری دا خو ستا خپل زوی دی ښه ده خورې زه به اوس لاړه شم د دوی هغه بل ورور او خور دي هغوی هم راغواړم او خورې تاسو ورته ضرور راشئ ښه پکی لا بلا خدای ته راځه کې نه کنه ولې نه مونږ به ضرور راځو ولی نه خوری مونږ به خامخا راځو
Oh.
بابا تمري مڑے خخ کی خپل ماشوم ته را جدا کړه ډېره جړی وکړه ورشه راځه مخکې باشا ماشوم دي روالة هذا بچه چیزو دې ماشوم دې پاکورې دل او دې بم مونږ سره